ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. مخ كده تمغ اشاره كده وا چه تحویل قبلة خطب سیل سر ذکر شولا خدا دا غین روستو مخ کم مسائل دا توحید دی خاص کر کنا مسئلہ دا رسالت تا دا تفصیل سر بیان شو نو چه دا بیانات شروع دی مولا سوچو کرو شر دا سڑی خمانورم شرمی او زمان قبعی خلق و تخکارتی راشه په یو مسله کې اخته کا چاله که دا مسله پرې تا چې پرون دو تحویل قبله مسله کړې و کنه راز دی کې بلک باس وکړه او دی کې بلک مناظره وکړو او تلک په دې کتابونه وګوره دا کار ولې کوي دې د پاره چې دا نور مسلې نه بیانې د چې کوم کتمان حق کړی دی ته په منبر دا بیانې کنه قرآن کې خدا دی نو ستا د مشغول کولو دپاره دا کار کوي نو ځکه الله وي دا کار مه کوه بس پرېږده یو ځل بیان وشو خبره خلاصه شوله خو اصل مسائل چې هغه توحید دی رد شرک دی دا کوه دی ورپسې په دې مناسبت راوړه ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب نه د نیکي دا خبره چ او ګرځوي تاسو مخونه خپل طرف د مشرق او مغرب ته او بل بل اشکال را چې دا دومره لوی تفصیل ورکو او زوی نه کی نه دا دا کوم خبره شو نه خبر ولكن البر رسل مزید وضاحت کوي جامع ایمان ذکر کی نو خدا مو کی چې و جمع هغه دا خو اشکال خو فکر دار هغه کنه همون یه مسئله خو غټه ځکه وه چې خلکو ته جوړ کړو اهل قبله خو نو څنګه دلته وایي نیکي نه ده وایه نه دلته نفي قید ته متوجه ده معنی لیس البر منحصر دا بر ولا خبر کا منحصر هغه اسم دی محذوب کا ندنی کی منحصره پدې کې چې اوګر زمه تاسو مخونه خپل طرف د مشرق او یا مغرب ته پدې کې څه منحصر انحصار کو نشته ته تم پدې یو پسې انختی راشه جامع ایمان د توخه ما جامع ایمان څه شه دی ولکن البر من امن بالله نو دې کې اشکال داو چې لیکن البر من امن بالله د دې حمل خو نه صحیح کیږي کنه نو اتو لیکن ذل بر لیکن خاوند نه کې من هغه څوک دی چې ایمان وروړو په الله باندې او په ورځ وروسته نه باندې دا یو جامع ایمان د توڅ خیخ لس نمبر سره یا عمل منی کہا عمل دا آغا چاہ ایمان راوڑے پا اللہ باندے خود دیکھ بے اشکال دے تو جوڑی کی بیا بیا بیتا فکر نزو کہا والنی سیدہ یو لیکن نزل بیر نوچہ زل بیر معلوم شو نہیں کیوں سر پخبل معلوم شو لہا نوچہ چی ایمان راوڑے پا اللہ باندے ہو پا رض رستنے او پا ملیکو باندے ہو پا کتاب باندے ہے دته جن سے کہا والنبیین او پانبیا او باندې دا پینځه دې ته مؤمن به وی شعب الایمان چې دی پینځه داش وی دا پینځه اعمال دي واعط المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب
دا اصل کې یو د وضاحت سره ذکر کړي دینه به یو خصلت جوړه ده ورکی مال علا حبه سرد منه د دینا علا حبی معنی علا حب المال دا روستو لن تنالو البر حتى تنفقو مما تحبون آتا دی تفسیر دیخ معنی مال سره مینه دا آتا دی باوجود مورکی نو مینه مال سره کل ختمی گی مینه مال سره کل ختمی گی پتا دا زن کدن وقت ختم شی کنه چی یقین راشی چی اوز خمرم و مال نه نپاتی کی گی کنه ویالی که دا فلان کی را بانی دوم را قرض دی اقل باورکی خ او فلان کیله ته دومره ورکه او دومره پسې دې ګونه باندې کې او دومره اسخات وکې او دومره خیرات وکې ښه نو لفلان او لفلان او لفلان ولیکن تا په خپل ورنه ورکول رسول الله صلی الله علیه وسلم وقد کان لفلان کا هغه ځم د فلان کو دی وسکه آل آن دا د خیراتونو وخت نه دی خیراتونو وخت ما تیر شي دي ته وی علا کو اب یا حدیث وکړه ته تفسیر دې سولس کې اختیار ورکړې ده نو ټول مال کې اختیار سل شي تا ګوره سړی لا دنیا کې ده خبرې کوي جبې چلیږي او ایستا به کې نور اختیار نشي ولې داسې شی جمع کړي دا ته دنیا دنی ده دا غي مثال ته خو نو چې کله سره ستا مینه ده هغه وخت کې ورکنو ثواب پورا عالم ملاوي یا علا حبی ضمیر اللہ تراجے کا علا حبی میں لے اجل حب اللہ تعالی دا حب ہمک کی تیر شد اللہ کا نو دا مال سر مینہ کم دا دا اللہ سر دیر دا نو دا مال دا اللہ پا مینہ قربان کا اللہ وی نہیں جی مال ورک بس ورکو میں خوا علا حبی ببی ادا مانا ہو کے چالے ورکی مساریف ہو رہا اللہ دا نہیں جی مال روڑا اموی دی خپل خپلوان لور کا کنه خپل خپلوان ہوتا او یتیمان ہوتا او مسکینان ہوتا او مسافر ہوتا او سائلین او سوال کرتا او سره راغ سوال کینی ور کول نو و فر رقاب او په آزاد ور د سټون کی معنی او فی اعتاق الرقاب جاغا دا اهم مسله و دیو جنا انت محدثین په مستقل ابواب یی کی دا یو خصلت دی د اول روړو تفصیلا چې مړ ځان کې دا خوی پیدا کا نو تا تب اعلی خاوند نیکی ویلی کی تب اعلی نیکو کاری چې دا صفت ځان کې واچه و اقام الصلاة او قائمی منزا و آت الزکاة ورکی زکات مکمیت ہوئی کنا کہ بعض وی چی زکات پر کوا نور سے تو ضرورت نشتا لیا آتا حدیث کی وی ان فی المال حقا سوا زکات مال کے دی حق شتے ما سوا دا زکات نہ کنا دی راقی وی جی حدیث ضعیف تے نحلکا آیت خو ضعیف نہ دے کنا آتا او سر دا آیت ذکر کرے دے نو زکاتی روز تو روڑو تا غیر مخ کے روڑو خواه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا ایفا بالعهد بیا روڑا ہمیں تاول کیوں دیتا گو رہے خواه دا سلورم پا اعمالو کے راگے خواه پورا کون کی دیخ پلو وعدو لرا چکل وعدو کی والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس دا اول عمل تفسيره کو او د اخیری مکی صبر کوم کی تیر شکل کو دل تیر وړیو نمت مو ته بدل کا دا سونه وی چې والصابرون في البأساء والضراء وحين البأس کنی والموفون سرا والصابرون پکاره حالت رفی دے خو بیا روڑو صابرین دیتا منصوب علی الاختصاص ہوئی خوا معنی خاص کر دا پکیو گو رہا دیتا وی و ختامہو مسک خوا لسم صفت داش خوا معنی بداو کی خاص کر اغا کسان چا صبر کا ان کی دی
فباساو زراو وحين الباس او په وخت د جګړه کې جهاد هم سر راغی. دا د قران کمال دی په ناشنا تورو کو باندې دغه اصول اصل کې ذکر کړو. اصول اسلامي چې وته وي نو پینځه ایمانیات او پینځه اعمال دي. زرا بلا او شدت ته وي دلته دغه معنا د رسوبه نورې معنی مرزي او باسا بوسد د مال کمی دی. مال وسره نشته بس صبر کوي د الله خوا خدای نه راکی نه دی راکی زه په دې رضا یم. زره تکلیف پر هغه بیمار شو قسمه قسم بیمارو کې اخته دی صبر کوي د الله خوا خدای او وحین الباس په وخت د جګړه کې په وخت د جهاد کې صبر کوي. ولیک څنګه وآت المال على حبه کی مصاریف خود الکنا نو دے دے تے صبر مقامات خود الک چ دی مقام کی صبر کوا غ یو قسم چ مونگے صبر علی الشدائد چ توئی دے دا غی درے مواقع ذکر کہ چ دی مقام کی صبر کوا نو اس وقت سرٹیفیکیٹ ورکی چ دالس نمبر انسان کرا وسرے کنا نو اولائک الذین صدقوا هم دا کسان رشتینی دی پا دعوت ایمان دی دیتا مومن ہوئی خواه آیا پا دعوت نیکی کی کو دا سی سڑی ہوئی زر نیک من دی رشتی آوئی خواه نو تم یو مسئلی پورین خطی خواه دا نوری بدل سوک بیانی خواه آخو دی وجہ خبیص دا کار کئی خواه چه دا نوری بیان نکی خواه او اولائک هم المتقون هم دا کسان دی متقیان تقوی تعریب صورت بیا وانتا وڑو هدل للمتقین هدایت تی متقیان دا پانی متقیان دا صفات دی کنی دا لس صفات زان کراولا دا دا قرآن نیز دکا دا قرآن هدایت تی تا متقی شولی پا دی بانا یا ایوها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلاء مخصر ربط دا جو کا چزان دے پاک کنا اسی معاشرم پاک کنا اسلام آغا دا سی دین ندے چی بس نفسی نفسی پکی دا زان پاکا ووی نور خلق کو پتن در لگی ہو دی لگی نا نا دانوی اسلام اسلام ہوئی زانم پاک کا بلم پاک کا داغو دا سی خیست دین دیا نو پاکی مناسبتی اس ور پسی دارولو چې معاشره پاک کا خپل مملکت پاک کا د غلطو کارونو نه نو یو پاره کې دارې چې مملکت اسلامي دی مسلمانان پکې اوسېږي نو قانون د قصاص په پکې ربط به مخکې سردا قصې جوړ کړي ا دې ته سیاسي امور وي. قرآن ګوره سیاست په کومه طریقه بیان کړی او دا چې ناشنا کتاب دی خو پویا غواړي. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى کتب کتابت مخکې مختلف معانی دي کنه نو دلته معنا د صدا د فرضیت چې لکه څنګه موز فرض دی خدا چې دام فرض دی کنه فرض کرده شویده پا تاسو بانه قصاص پا باره ده وجلو شو که و کم وجلو شوی قتل ناحقه و تویخ دارو تو تقسیم کئی دا ار جانب با تا بیان کی چه قتل حقه سشده قتل ناحقه سشده نو که ناحقه قتلو شو نو اس بسکه و ایدن بدل واخلا خدا دے قانون اسلامی کے چدا بازی کارون دا حکومت تی دا با حکومت کی دا با تپخبلا نکے خوا قانون بلا اس کے ناخلے خوا دا ٹول مسلمان بدے متفق دی قولا نخوا عمل پی سوک نکے ار سڑے قانون لاس کے اخلے خوا دا بازی امور دا مفوض بھی امیر تا خوا دا امیر کار دے کستاوسی و توے چلکا دا کار کول پکار دے نور پدیبا اللہ امیر بھی سی
نو قصاص کار د امیر دی ستاسو کو وجل شن عاقا نو تت بدل ما اخلا حکومت به اخلا او کو دی واغس نو تد قتل مجرم نی کله چې ما غسړی ویشته دی او د قانون مجرم نه د قانون د لاس کې واغس دا مسله رسو سورې نساء کې به ته وایي چې د قاتل چې څوک قصدن عمدن په ناحقه قتل کې څومره لوی جرم دی او سورې مائده کې بوله بیا مثال ذکر کی چې دا اول دا کار چا کړو د دې بنیاد چا یې کړی دا په جاهلیت کې مو هلته وروسته سورې فرقان کې په دې مناسبت وي یعنی یو مکی صورت دی ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق انت بقى هو صدق بالحق روي دا غير على نور زينو كم دي ذكر دي نو دا وسر دام جون كچ دي انسان سمر لوي قدر دي دا الله په دربار دي دا الله په قانون کې چې دا انسان موجنا دا ولي وجني او کو دي ملک نو شابو سو ته سر کې دا ما ملک دي ته وي صدا للذريه بعضي قمقلي ويجا يوم ملش دا بل ولي ملک وي دا ورپسې وی ولکم فی القصاص حیات ته پدې نه پوهیږي چې دا دې په بدل کې ملک سبا بل سوک بیا مرګونه نه کوي او چې دا دې ماب کو بس خلک خوند والی مر راځه ماب کوي بم کنه یا زم قانون کې قصاص نشته دې د لاس بری خبره ده چې هر څومره ملک وي ملک واه نو دې په دې مناسبت باندې دا قانون لاگو کو د انسان د حفاظت د پاره انسان پدې نه پوهیږي دی ته په دې ردی ویل کدا ظالم دا غصا حفاظت د پاره دا قانون جوړ کو نو فی القتلا کې به دغه قید ولګوي هغه وجل شوی په قتل نه حقا نو دا بل انسا پورې مقصد د دې مساوات دی چې قانون اسلامي مساوي دی د ټولو د پاره کو خزدا او کو سړی دی کو غریب دی او کو مالدار دی دلته دانش لري چې مالدار کو قتل وکنو خیر دی او کو غریب قتل وکنو دا به وجنه وینه نه دا خبرې بنه کوي دلته مساوات دی هر قاتل نه حقا به قصاص کیږي نو د دې جملو مقصد بدایي عبد الله ابن عباس هم دغه مقصد بیان کړ چې الحر بالحر معنی یقتل حر با وجنکیگی پا بدل دا حر کے والعبد بالعبد عمرئی با وجنکیگی پا بدل دا مرئی کے جانی مخالف ہم پکے دے والعنسا بالعنسا او زنان با وجنکیگی پا بدل دا زنان کے حاصل مانا ماتوی عبداللہ ابن عباس آز ذکر کرے جدا نور ہم پکے داخل دی نور بیا مفصلو ډیرو وګړو تفصیلونه کړی خدا او کور سره آشنا دین دی سورې نساء کې بیا وایي چې دا قتل نه حق دی وکړو نو دا تاسو حقوق په مال کړتا ته پته راځي یو دې دغه سړی چې نه حق قتل کو د دوه حق دی وخور دویم د دو خپل خپلوان دی کنه لار بی مور بی رور خور بی بچی بی خز بی آگی تا دی در دور سو آدی سمر خفا کرد دا آگی حق دی پامال کرد درم اللہ وی دا خوز ما غلام وز ما عبد کنه دا دی وجل دی نسون حقوق دی پامال کرد دا پا دی وجه دا پا گناهونو که پا آگی گناهونو که چکم حقوق العباد دی دا دی طول نگٹا دا حدیث کے راضی حقوق العباد کے باول حساب کتاب دے دے دانور خروس تو دے لیکن دے سر دری حقوق ان خطی دے نو سڑے خو مل شو اس ملی سر خو حقوق نکی گی خوا او خو لڑ او اللہ سر خبری نکی گی نو پاتی دا خپلوان دی کنسو ایدی سر او کا خوا ملی با سرم قیامت کی گوری او اللہ بم سر قیامت کی گوری او دا خپل خپلوان چې دینو دین ځان د تخلاص کرو غو سره وکړه نو زه پادریو کې خو یو آسان شوی خان
نو دا دنیای حقوق په اعتبار روغه کی وره دا څنګه چې قاتل وی مارو غوکړه لا خبر اخلاص خبر نه خلاصي او ډیر مشکل مقام دی خدا خپل خپلوانو چې کوم حق تلفی تا کړی وا اغي سره دروغ وکړه خبر اخلاص شو لا مدلته اوس دغه ذکر کی ځکه نور سره کېږي نه کېدې نشي کنه الله سره څنګه روغه کوي مقتول سره څنګه روغه کوي نو دا یو ژوندې عزت سره وکړه نو دا پکې اوس ذکر کوي فمن عوفی له من اخیه شیء پس هغه څوک چې معافي وکړلې شولا دته د ضرور د طرف نه د څه شي ناشنا کلام دی ولی ته حیران شي هغه معتزله او خوارجو باندې رد پکې راغی چې مکه موږ وی چې مرتکب د کبیره کافر شوخه نو دا قتل نه قبل لوی ګناه نشته په حقوق العباد کې نو الله وی نه کافر نه دی من اخی استارور دی د نظام ته ګوره نظام اسلامی ته ګوره کو قتل وکړو بس خطا شو تاسو روغ کی روغ سره کستارور مسلمان دی د قوت اسلامی مراد دی کنه دا قوت روسو سورې نساء کې ذکر کړي دلته هغه اول ځل روړو چې هر مسلمان د بل مسلمان روړ دی دا په قتل او غارت د دې اخوت نه دی نو اوزی دا داسې مضبوطه رشته ده نو من اخیه علی سنت الجماعت ته وایي الله وی رور دی رور مسلمان دی ته کافر شخه دومره د قران نه خبر نه وي دا تعارض جوړی په دلایل قرانیو کې په نصوص قرانیو کې دا د مبتدینو کار داله په دې مناسبت درسته صورت ابتدا کې ذکر کړي غلط تفسیر کړي قرآنی آیتونو کې تعارض جوړی نو پس هغه څوک چې معافي وکړلې شو نه ته ته د طرف ضرور نه د څه شي څه شي وایي مانه د ته اختیار دی خپل خپلوان راجمه شو وایي لکه روغه کوو د سره خو ته به دیت راکې په دې روغه شو نه بس وجنو دی نه دیت راوړه او فقهاو محدثینو بیا ذکر کړي دي چې دا سل اوخان دي ایا حدیثو کې سروز پینو پیسې ذکر دی خو هغه د اوخ قیمت ته اصل کې دیو جن د اوخانو قیمت ښکته پورته کیږي نه قیمت کې ځکه اختلاف دی اصل دیت چې دی دا اوخان دی سل اوخان دی سل اوخان وی ورکه دا ویر سل اوخان وز کم جن راوړم بیا جرګې کولې هغه وې زما معاف کړل پیسې راوړه لګې راوړه ډېر راوړه په بل څه شي سره روغ شو خان دا قران هغه ته اختیار ورکړه چې زه په څه دی روغ وکړه وې که ستا اختیار دی ستا په اختیار کې زه ګوتې نه وایم نو بیا وته اوس کوره روغ چې وشوله بل پرد په سلو خان او سلو خان بده اوس کوم ځنه پیدا کی کنه نو وته وی مهلت ورکړه هلته حدیث کې درې کاله مهلت ورکړه چې هلکه درې کالو کې بدا راوړي نو ته به ورپسې ځې فاتباع بالمعروف ورته وایي روغه دې وکړله په هر څه په پیسو یا په اوښانو ده نو زه ورپسې او ته یې لکه هغه څه شي باندې چې دروغ کړی خو راکه که نه خو بالمعروف غوسه کېږي به نه کنزل به ورته نه کوې بدې ردې به ورته نه وایي دې ته بالمعروف وایي په نرمه لهجه ورته یې لکه هغه شی راکه خو ده ته هم وایي چې مړه مونږ خو ورته وویل چې مطالبه په خطر طریقه کنه ته دین غلطه فایده ما اخلا و اداء الیه به احسان دا اوس دته وی قاتل تا ور کول دی دی اولیاء د مقتول ته په خطر طریقه احسان صدې معنی چې کوم وخت د ته خودل دی باقي وخت به دن دن ورګه تنګول بنه که دا قرآنی تعلیمات ګوره انور دا اکثر مسائل چې ګوري حتی احادیثو کې بیا محدثینو خاص کر امام بخاری دی آئی مسئلے لو عنوان ور پڑے انتے احادیث راوڑی دی لان دی ابن حجر و نور و شراح و دیر خیستا وضاحت کرے دا سی خیستا وضاحت چھے ٹھول دین اسلام پاہی کرا گیا دی ادا بالاحسان سشے دی سمرا ابواب دا غیر متعلق لگولی دی
پخوانی واقعات پای کې ذکر کړی دی دی قانون متعلق اس کو رکھ ذالک تخفیف من ربکم دا فمن عفینا دا پدی خواخا دا یو تخفیف دے ستاسو دا پارا ستاسو درم دا طرفنا نور امتونو کی خدا شئی نو ورحمتن او دا اللہ مہربانی دا فمن اعتدا بعد ذالک فلہو عذاب علیم پس چاہ چی زیادتی اوکو دا دین بعد پس دا پار دے عذاب دردناک فمن یوی عام دے کلا ورساد مقتول رانے کی جرگا لڑشی علکہ روکے ہوئی ہو بکنو خل منز کی روانشی علکہ ولی روغا کیا خوا مڑوی روغا بوکنو وجل بیرات آسان چی دازی خوی نشو وجل لے کنا خوا چل کئی خوا نو اللہ وی ظالم دا خود یتدا اکرلا خوا دا کار سو کئی خوا او کل دا سیوشی چه قاتل باندی جرگی والا چه دوم را جرمانه کی دی کنده بیا غوصه شی خواه چه خواه از بس دوم را شیدار کوم خواه نو بل پکی ملکی خواه نو اللہ وی دوارو تو ایما دا اعتدا دا او دا چه چاوکر عذاب علیم بوار کوم خواه دا تا توبه موبا نی ذکر کئی خواه اشتے یا نشتے اپا خبل زیدہ خدا تخویف مقام دے توبه نی ذکر کئی تازو لعذاب علیم در کوم خواه ولیم قانون مات کخ نو آغا جواب اس کی خواه چه دا یوم ملک نو دا بلولی ونکو نو جواب کئی ولکم فی القصاص حیاتون ستاسو دا پارا پا دی قصاص کی معنی قانون دا قصاص کی حیاتون جن دے پا دی جن ملاوی گی دا بل تا امن ملاو شو حیات آلتا میں تا مکی حیات معنو تا گورا دلت ترک العقل قتلت حیات ہوئے خواه دا قرآنی اصطلاحات گورا یا اولی الالباب لعلکم تتقون اے خواندانو دا عقل نوچے سوک پا قانون دا قصاص باندے اعتراض لری کنا اللہ ویتا کی عقل نیشتے سرنا پا پوئے گی نا خواه او چے پا دی قانون عمل کنو لعلکم تتقون دا دا تقوی بل مثالو گورا دا اس گور دا تسلسل بل چورو جو قرآن اول تا وڑو چه هدل للمتقین سنگا دے دا تعلیمات گورا کنا دیتوی اسباب التقوی انواع التقوی تب دا سی متقی کے گئے قانون دا قصاص ان پاکے واجو یا لعلکم تتقون دا پار دے چه تاسو بچ شایدنا حق قتلوننا کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین دیتا اس قانون دو وصیت ہوئی خواہ وہ مخی صرف ربط واضح شکنہ خواہ یہ سڑے مری او معاملات یہ پاتی دی نو پا مرک خو بیا معاملات سر تا نرسی کنا مولی خو بیا سنی شکو لی کنا انتا فقام ویلی چه والمیت لا یملک ولا یتصرف مڑے تصرفات نشی کو لی تملیک دا اگر ختم شو دا مخی کی منگو وی علا حبی ہی کنا عرصی ختم شو کنا وقتو کم مطل دیانی که مولی نسقوانی نیو خواه مطل دازی بلقو اور بس بیا روان دیخوا نداوس وصیت اور پسی پدے مناسبت رو ربط دا غشو چھ سڑے وی ویشتو او مری نواتی لوگ وصیت خو کا کنو سا سا معاملات دی پاتی دیو کنا دی متعلق وصیتو کا نو پدے وجہ دلتے ہم کوتے بارا ہو چھ دام سا معمولی مسئلہ مگن ہے دام اہم مسئلہ راو پدے کی خیر درست ورساو دا پارا دے دلم پا کی خیر دے کتاب الوصیہ آل تبیاو گورا محدثین و فقہا و سنگا ذکر کردے قرآن او گورا مقید وصیت سے ستے رشولا چھے یعقوب علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام دسنگا وصیت کردو احکام الوصیہ قرآن را بنکا کیفیت دو وصیت
داغی احکامات دا ټول گورا دلتا ہم دتا ورپسی ہوئی کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت فرض کردے شہر پتاسو باندے کلاچی نزدیشی و تانستا استمر ان ترک خیرن کچر دی پرک دی حلال مال الوسیت وسیت کول للوالدین مور و پلار دا پارا والاقربین اخپل اخپلوان دا پارا بالمعروف دور موافق حقا علی المتقین دا کار لازم دے پو متقیانو دا معنی مشہور دا